السلام ورحمه الله وبركاته. استاذ اسم مبارك زي الرحمن من الله منګه وختنه خدا دی الله دې دو سره خو کی او خدای پاک دې د تنورم دغه سي د غور کې چې د غریبو سره همکاري وکي او زه په خپل دغه سي ما جګر اپریشن کړی د جګر مخ وا کړی او د سي ډیرو کارونو نه منې سوې ملا تر سو پورې د کار اجازه نه سره سره نورم دې بدن ډیر سامان مې د لاس ور کړل لکه تاریخي شیان نو دا دې کلیواله ټولو ته پته ده نو دا غیب بغبان زه ما راغوخته مولما او دوی موسسات سره دی الله خیر و برکت ورکی او دی دی الله تعالی نور منازه چې راسي د غریبانو پختنه وکي او دی غریبانو حال نه خبر سي خوختنه خوم دسه دا چې کومکونه خو بیت و دلته وسی زکه چې اقتصادي وضعیت دسه هغه د بحران سره مخ ده او ډیر خلک بیکار سو یعنی مخکم کارونه دسه خاص کارونه نه ول دا بنوي چې ولا وس کارونه هغه دي کنه وسم چار سړی متو کی الحمدلله مړی مزدوري ورته پیدا کیږي خو منګه اقتصادي وضعیت دغه حالات راغی نو په کور پراته یو د کارونو دغه نسته اجازه نسته د خپل همدا جګر مې د لاسه ورکړی یو کال یو نیم کال منې ما د هغه نه کار نه بس خامخا باید موږ سره کومک وسي ځکه چې اوس خو موږ خپله نسو کولی مخکې خو الحمدلله کارونه هم کوله خپل هغه هم مخ په وړاندې وړله خو اوس بس نام غوښتنه ده چې موږ سره همکاري وسي او همیشه همکاري وسي موږ سره بالکل